دا سویفت انجن دی او ټیمینګ نخې برابر وله دا وګورم ٹھیک شو بلدا ٹھیک شو بل نخې دا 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 دې ته برابر شو دیکھ دا کاټر چې کوم دې ته برابر ایږي ٹھیک شو لاندنے نہ کھینچ کم دے چین کے دو اوکے منے یو دے خورا جی کے دو دانے چکم دی دو دے خورا جی ٹھیک شو سلورم نمبر وقت کتا دے گردن تا نمونت پاگا آوانا این تیرا آوانا چرا